Assalamu alaikum dear students, I'm Sasu teacher, Sasu Margare Salman Shal. Students nan zamunga da window environments class number 2nd day. Nan bamunga padi ki oso khabari kau awalne zamung sara padi ke razi pop-up menu aw zamung sara razi quick access menu. Da pop-up menu de zamung sara quick access menu de. Namunga padi ki awalne discuss kau quick access menu. Da tawas tapata rajda chikame area razi namunga start wayu kana. Kalau mung pada start bandi klik ku namung te menu open kigi. Po jika namung pada start bandi right klik ku namung te bala menu open kigi. Dia namung wayu pop up menu. Dia namung wayu quick access menu. Dah badi namung sa desktop ragale de, shutdown ragale de, run de, search de, file explorer de, sitting de, kana मुख्तलिफ options पे रगल दी. सीरा namung sa वाले बड़ी करे desktop. Simung बड़े bandi klik ku दामा direct कम खाबोजी screen पे में बोजी. दामा direct screen ta रावली. دویم زمونږ سره شټ ډاون په پرې باندې پوهیږئ کنه صحیح را شټ ډاون مطلب دا چې زه خپل سیستم بندول غواړم کنه موږ غیر په استعمالو شټ ډاون دلته کې راځم دا مې کلیک کو نو زموږ سیستم پرې باندې بنديږي یا دلته کې راشه مینیو ته پرې کلیک کړه دای نه کنه دا کوم بٹن راغلی دا ته موږ آن اف بٹن وایو او موږ پاور بٹن وایو پرې باندې به کلیک کړه دا زموږ سره دغه شي د موږ سیستم بندولې شو یا موږ استعمالو alt plus f4 چې alt f4 موږ پریس کو نو موږ سیستم پرې باندې بنديږي صحیح را ٹھیک تا کنه دې باندې موږ سیستم بنديږي بل چې کوم دې دلته گزراله مارا واغه سو پرې باندې کلیک کو ها دا زموږ سره کوم دی یو alt plus f4 شو یو دا شو یو بل طریقه شو لکه موږ دې طریقې دي کنه خو یو بل طریقه مشته سیریز ویم چیرې دا alt plus f4 نوم سره آسان طریقه شته او کنيشته چې باغې باندې خپل سیستم بند کما دلته کې براشه په سکرین باندې کلیک کې رائټ دغه زموږ سره راغلي دی نیو باندې پوهیږئ کنه نیو ته براشه دلته کلیک کې شارټ کټ موږ پریس کو شارټ کټ دلته کې تاسو لیکئ شټ ډاون مولي کړو سیرا بیا بولی کې -s اس مطلب دے شٹ ڈاؤن بیا بلدولی کے -t مطلب دے ٹائم بیا باور کے 0 دلے کے 0 مطلب دے 0 سیکنڈ جو زو زما سیکنڈ جو پر بٹن باندې کلیک کما کنه یا پر فولډر باندې کلیک کما یا جو پر شارټ کټ باندې کلیک کما سسٹم دی په 5 سیکنڈ کی بنديږي دلته کې جو ورکما 5 مطلب ہے 5 سیکنڈ after 5 second after 10 second after 20 second تو خپل ټایم سیوا کولم شه دی لکه دلته ما کلیک کو نیکسٹ بیا می کلیک کو فینیش دا زموږ سره شټ ډاون د پاره شارټکټ کیرا لګنه تیرا وځوي مکنه چې دا شټ ډاون خوراغي خو د دې د سیمبل نه دی دا سیمبل دغه نه دی ماته خپل نه ښکاری دا کوم سیمبل چې کنه به خوند غوند کې سیمبل دی کنه نو زه ما چې دا سیمبل ولودو چینج کول غواړم تو دې آیکن چینج کول غواړم څنګه چینج کوو آیکن پرې باندې به کلیک کو رائټ بیا به کلیک کو پراپرټیز دلته کې براشه زموږ سره دی دا ګوره شارټ کټ هو پرې باندې به کلیک کو دلته به کلیک کو چینج آیکن پرې باندې به کلیک کو دا به اوکے کو دلته کې براشه زموږ سره دا ګوره دا راغلی دی کنه دا موږ پاور بٹن وایو کنه پرې باندې پریس کې دا به اوکے کې دا به اوکے کې دا به کلوز شي ګوره موږ سره باغه پته ریپلای شي وته وس alt plus f4 به پریس کوا دلته کې مینیو تمہارا دغه ډایرکټ پرې بٹن باندې کلیک کوا موږ سیستم به بنديږي شټ ډاون کیږي به کلوز کیږي به خبر باندې پوه شوي خجی د نه علاوه دلته کې زموږ سره واسطه او زموږ سره کوئک ایکسس مینیو وا د کوئک ایکسس مینیو د لپاره موږ استعمالو یو موږ صرف وینډو استعمالو کنه وینډو کې موږ سٹارټ راځي کنه او چې کله موږ وینډو پلس ایکس پریس کو وینډو پلس ایکس نو زموږ سره چې کوم دی اوپن کیږي با کوئک ایکسس مینیو په وینډو پلس ایکس باندې خجی د نه علاوه اوس موږ راځو خپل پاپ اپ مینیو ته دا زموږ سره پاپ اپ مینیو راځي کله موږ په سکرین باندې رائټ کلیک کو کنه بٹ ماؤس ته کنه په ماؤس کې دوه کلیک وی او لیفت وی او رائټ وی چې کله موږ رائټ کلیک کړو موږ د پاپ اپ مینیو اوپن کیږي دې کې موږ سره ولې ایریا چې کوم دا کنه غری ویو مطلب دې نظاره دیکھنا قتل لیدل دلته رااله دا می کلیک کو ویو دې کې زموږ سره مختلف آپشنز راغلي دي اولنې لارج آیکن زه دا خپل کوم آیکن چې راغلي کنه دا آیکن چې کوم دي دا آیکنز غټول غواړم لارج کول غواړم دلته به کلیک کې زموږ سره د لارج آیکن دا زموږ سره غټ شي دلته کې راشي ویو دا کلیک کې میډیم آیکن دا زموږ سره میډیم شي
دلته لما کلیک کو سمال آیکن دا زمونږ سره سمال شي خبره باندې پوه شوي کنه دې نه علاوه دې کې زما سره چې کوم دی کنه دا زمونږ سره دا آیکنز راغلي دي سیستم آیکن دي دا نور آیکنز دي کنه دلته کې درالم بهر می کلیک کو دلته کې رالم یا دې خو رالم ګوره ورته دا آیکنز اخو دغه ګډ وډ دی مفتی کې دا مفتی کې کنه اوس دې دا آیکن مال ارینج کا دا آیکنز مالا دلته کې ارینج کا حضور هغه لپاره پسند چل کو دلته کې براشه ویو ته براشه دې کې کلیک کې ار ټو ارینج آیکنز دا به کلیک کې دا به اتوماتیکلی ارینج شي اوس ګوره فار ایگزامپل دا کنټرول پینل لیکه نه دې باندې کلیک کا دا ګوره ورته دا زه خو موف کوم اخوازي نزي واپس په ذکر ځان راسي کنه ولی چل کې ما ار ټو ارینج آیکن چیک آن کړی دی باندې ما ټیک مارک آن کړی دی دلته کې راشه دا ټیک مارک پی آف کا اوس ګوره خپل خور خپل اختیار اوس کم خوازه او څنګه زه کم خواسره بوتل غواړي دا بلته کې اعلان کیږي با صحیح دینه علاوه د کی دا جو واپس ټیک کول غواړم نو څنګه چل بکاو پرې به کلیک کو رائټ بیا به کلیک کو ویو بیا به کلیک کو ار ټو ارینج دا اتوماتیکلی از د کلار شي خدا زه فلحال نه کلیک کوم دلته کې بس جو د کی زموږ سره بل کم کمانډ چې دی کنه پر ریویو کې هغه د الاین آیکنز ټو گریډ گریډ دلته کې مطلب دی ټوکړه پورشن حصہ تاسو پته شته کې نشته خدا سکرین چې کوم دی کنه ګورئ دغه زموږ سره د یو لاین راځي دلته کې بل لاین راځي دلته کې بل لاین راځي دا سکرین زموږ سره دا په لاینز باندې مشتمل دی څه باندې مشتمل دی ګوره څنګه چې موږ په میسول کې ټیبل کې وکنه ګوره وتخا دا لیټ سپوز دا زموږ سره میسول دی دغه ما کلیک کو گریډ لاین دی نه دا زموږ سره گریډ دی دا وړې وړې پورشن نه کنه موږ گریډ وای گریډ وای ټوکړه سیر پورشن یا زو په میسول کې لګیا یم کنه او زو په میسول کې کار کوم دا زموږ سره میسول دی ما دلته کې راوغستلو لیټ سپوز انسرټ پرې کې راوغستو ټیبل دای نه دا زموږ سره گریډ دی دا یو گریډ دی دا بل دی دا بل دی دا بل دی دا سکرین نه کنه دا په دې لاین باندې ډیوایډ دی دغه زموږ سره ورټیکل لاینز راغلي او هوريزونټل لاین راغلي سیرا کم لاین راغلي ورټیکل او هوريزونټل دا زموږ سره کوم دی ورټیکل لاین دی او دا سره هوريزونټل دی ٹھیک شو دا وګوره کنه بالکل په ترتیب کې راغلي دي کنه دته وګوره بالکل په یو لاین کې راغلي دي دغه وګوره دا زموږ سره په لاینز کې راغلي دي کنه دا موږ ښکاری نه خدا داسې وی تاسو زړه خبرې ولې کوم دلته ګوره ورته زه چې کوم دی کنه ګریډ دا هر یو آیکن چې کوم دی دا په یو ګریډ کې بن شوی دی هر یو آیکن په یو ګریډ کې بن شوی دی اوس زه مکه چې دا آیکن دی کنه دا زو د دې بل آیکن خواته راولا خواته راځي دا ګورې زه خواته راولا مکه خواته راځي را ناراضي دا بازار نسې ګریډ تا دا په ګریډ باندې راځي نه با خواته خوا ناراضي اوس کله چې ګزره شم کنه او زو په ریویو کې ګریډ چیک اف کما دا چیک اف شلو دلته کې راشه اوس ګوره ورته راغی کنه دا غیر پاس راغی کنه او کله دلته کې تو واپس راشي او سو کې زموږ سره دې سا الاین آیکن ټو گریډ دا واپس پل پورشن ځان ورسای خبر باندې پوه شوي خجی د دې نه علاوه دې کې ما سره بل کم کمانډ چره پاسورډ کې هغه ته دې شو آیکنز سره پر استعمالېږي دلته کې رااله مګور شو ډیسکټاپ آیکنز دلته رااله ما زموږ سره په سکرین باندې آیکنز کاری کړه زه مدا پټ کا دلته کې راشه دې باندې کلیک کړه بچک اپ شي کنه ټیک مار به پی بن شي دا به بن شي پټ بشي هایډ بشي پرې باندې بیا کلیک کا دلته کې براشه او صبر حواله زمونږ سره چې کوم دې کنه سیس ریویو پرې کې به کلیک کې شو ډیسکټاپ آیکن دا موږ ته واپس راخ شي اوکے خجی ته دې نه علاوه دې کې ما سره بل چې کوم دې کنه غره sort by name sort by size sort by item type sort by date modified sort by name مطلب دا دی کنه دغه وګوره زموږ سره یو دغه ری تل کې ما راوغستلو فولډر صحیح را دا فولډر چې کوم دی کنه ما کلیک کو کنټرول سی باندې څه پوهیږئ کنه په کنټرول پلس سی باندې ما دلته کاپی کړلو او دلته کې رااله ما دا نیو کړلو سا کنټرول پلس وی ٹھیک تا کنه دلته کې ګوره ورته زموږ سره با فولډر په دې باندې کړی شي کلیک رائټ
دلته کې براشي نیو فولډر موږ سره فولډر راغی دله ما نوم ورکړلو فار ایگزامپل دله نوم ورکو A سم ورکړلو A صحیح ده بیا چې کوم دی کنه کنټرول C کنټرول V کنټرول C کنټرول V دا موږ سره راغی دا دله موږ ورکړلو B دله موږ ورکړلو فار ایگزامپل C دله موږ ورکړلو D دا زما سره ګډوډ دي کنه زم دا مالا ارګنایز کا دلته کې مونږ راشو او کمانډ پریس کو زموږ سره کمانډ ایسا ویو کې کلیک کو سارت کې بیا کلیک کو نیم دا زموږ سره په ABC فارم کې راشي زموږ نیم آف کو کنه دا زموږ سره بیا ګډوډ راځي خبر باندې پوه شئ زموږ سره په MS Word کې اسندنګ او ډیسندنګ والا اپشن نو کنه اسندنګ او ډیسندنګ MS Word کې مونږ کړو کنه دا کانسپټ A په پیل راځي بیا B بیا C بیا D زموږ سره داسې راځي یا دلته کې راشه کلیک کا ما کلیک کو سارت بای نیم دا وګوره ورته زموږ سره په نیم راکې څه شولا په سارت شو ترتیب کې راځي نیم وایز باندې دین علاوه دلته کې علم مره واغ څنګه سره دې سارت بای سایز چې کوم یو سایز ورکوټ راغبا پیل راځي به راغې نه لږ غټ به راغې نه بل غټ به راغې نه بل غټ لږ کلیک کو دا وګوره دا ورکوټ یې سمالست دی سونه سایز یې دی سایز دی 116 KB خیال دې وتا د دې سایز سونه دې سره دی 15.9 1519 راځي کنه فار ایگزامپل کنه دا زموږ سره ګورای د دې سایز نورم سي واره د نورم سي واره کنه چې کوم سایز ورکوټ یې هغه وخت راځي کوم سایز سیبر یې سایز با نور برخیږي بیا خبر باندې پوه شئ کنه ورکوټ یې بل راځي نور با کته راځي د نه علاوه د کې ما سره بل چې کوم دې کنه سارت بای آیټم ټایپ زموږ سره دوه قسمه آیکن دي یو آیکن زموږ سره کوم یو دی سیستم آیکن یو دی یوزر آیکن زما چې سیستم آیکن پیل راولا یوزر آیکن ورسته راولا موږ د کلیک آیټم ټایپ دا زموږ سره ګورای پیل کم رااله زموږ سره پیل چې کوم دی رااله سیستم آیکن پیل کنه بعد زموږ سره یوزر آیکن رااله اوکې ته دې نه بعد دي کې ما سره بل چې کوم دی کنه سارت مې راواغستو دې کې مې کلیک کو ډیټ موډیفاید دا به زموږ سره په ډیټ وایز باندې راځي کوم چې کم فولډر چې موږ نن جوړ کړی دی اب بل ټول ټاپ باندې راځي کم چې پرون جوړ کړی او هغه بیا کم چې بیا کنه کلیک کا دا ګورځم سره دا موږ اوس جوړ کو کنه دا موږ جوړ کو کنه دا نن جوړ شوی یو بیا دا وینه کنه دا زموږ سره په ډیټ وایز باندې رخکیږي سارت کیږي د نه علاوه د کې ما سره بل کم کمانډ چې کنه هغه زموږ سره دی په دې کې ریفریش دا سو پر ریفریش باندې پوهه کنه ریفریش چې کوم دی کنه زو دا سیستم باندې کار کوم کنه او زم خپل سیستم ریفریش کول غواړم سیستم واپس ریفریش کوم مطلب لګ لوډینګ پیراش کنه زم دا مال واپس تازه کا واپس تازه کول لپاره موږ څه استعمالو ریفریش کمانډ استعمالو تل پریس کا سیستم ریفریش شي یا دې لپاره موږ استعمالو F5 صحیح استعمالو F5 دلته کې راشه په دې باندې کلیک کرای دې سره دې کې پیسټ او دې پیسټ شارټکټ په پیسټ تاسو پوهه کنه زموږ سره دا وینډو دا یا دا که هر یو پروګرام دی هر یو فولډر دی فلم دی ډرامه را غانا را که هر څه دی کنه چې موږ په دې باندې دغه کلیک کو دا څه ورته وایي که موږ په دغه کلیک کو دا سیزو زموږ سره چې کوم دی په دې باندې کلیک کو رائټ کنه او کلیک کو کاپی صحیح را کاپی می کلیک کو په زموږ سره پیسټ دا زموږ سره الته په بل ځکه رخکیږي وا ټول په پوهه کنه کیوي کوم تا پوهه کنه ټیک تا ګور لیټ سپوز دا کوم دې کنده نیو فولډر ما لږ کنه راوغستو ما کلیک کو کاپی دې هو ځای پیسټ کول غواړم ته دلته کېغه پیسټ کولې شي صحیح را دا به زموږ سره الته کی راځي بیا ټیک شو ها دې نو اوس ګوره پرده باندې دا راغلي دی نیو فولډر دا یو اپشن فولډر دی کنه دلته کې ما کلیک کو زموږ سره دې کاپی دا می کاپی کو دې خلاله ما کلیک کو پیسټ دا غیر بل کاپی بل نقل با جوړ شي زموږ سره دې پیسټ شارټکټ دې دې شارټکټ جوړول غواړم دلته کې براشي کمانډ به کلیک کړئ سره راغی نیو فولډر شارټکټ دا شارټکټ دلته کې کریټ شلو اوس ګوره شارټکټ مطلب دا دی دلته کنه دې کې دا کمال دی چې دا فولډر زموږ سره موجود وي دا بل سره هم اوپن کیږي کدا فولډر نه وي موجود دا موږ ډیلیټ کو دا بیا نه اوپن کیږي لکه څنګه دا وګورئ چې کلیک کوم دا اوپن کیږي کنه هغه اوپن شلو کنه اوس په دې باندې کلیک کوم دا سره اوپن شلو سیره په کلیټ سپوز موږ دا فولډر نه دا موږ ډیلیټ کو
دا فولډر ما ډیلیټ کو زه مې چې دا اوپن کوما دا به اوپن کیږي ولې به اوپن کیږي چې هغه بل کوم فایل چې هغه فایل دی ډیلیټ شو هغه اوریجنل فایل هو کنه چې هغه ډیلیټ شو دا هم درې دا به هم بیا نه اوپن کیږي په دې خبره پوه شوي کنه ول دا کوم فایل چې ما ډیلیټ کو کنه دا فایل کوم خلاړو تاسو پته شته دا فایل زی ریسایکل بن تا کوم خاصي ریسایکل بن تا الګه فایل زبونګه لاړو کنه وس زه ما چې دا فایل دا ریسایکل بن نه هم ختمول غواړم دغه ما څه دا فایل په ریسایکل بن کې پروت دی په کوم نوم باندې یو په نیو فولډر په نوم باندې یو کنه دلته کې کلیک کرایټ دی کې ریسټور دا واپس ډیسکټاپ ته راشي ما خو ډیلیټ کړی دی خو دلته کې په ډسبین کې پروت دی صحیح را ډسبین نه واپس راوالا نو موږ کلیک کو ریسټور صحیح را خو کته دا واپس مکمل ختمول غواړم څنګه چل بکوړه غیر لپاره موږ هغه موږ استعمالو shift delete سبا استعمالو shift so are you sure to want so are you sure you want to permanently delete ترى فایل permanently delete کول غواړي چې yes دا مکمل delete بشي پر ریسایکل بن کې بنئ هغه مکمل ختم بشي سکرین نه مکمل سیستم نه باغه delete شي erase بشي ختم بشي اوکے دلته کې بیا چې کوم دې کنه زمونږ سره پدې کې دا نور کمانډ دی او ته ان شاء الله بیا کوم زمونږ سره دی نیو کې زمونږ سره نیو فولډر به تاسو پوهیږئ پرې کنه موږ دا په باندې فولډر کولا والی شو موږ کو شارټکټ کولا والی شو د نیو فولډر لپاره موږ شارټکټ کی استعمالو یو کنټرول ان دی په ایم ایس ورډ کې ایکسل کې پاور پوینټ کې کوالټرا کې موږ بار ویلې دي کنټرول پس ان استعمالي کې د نیو ډاکومنٹ لپاره په دا زمونږ سره غلې دي زه نیو فولډر اوپن کول پکار دی دا غیر لپاره موږ استعمالو کنټرول ان دی خو شفت وسره مونږ کنټرول شفت ان صحیح کنټرول شفت ان ګور تاسو دلته کې دا په کیبورډ کې خېما تاسو ته واخ کاری چې دا غلې آن سکرین کیبورډ صحیح دا آن سکرین کیبورډ دا ګوره کنټرول لې بل کوم دی دا شفت دا مونږه ان پریس کو دا آن سکرین کیبورډ نه ری دا مونږه پرن باندې مراوستي شو څنګه چې مونږه ایم ایس ورډ کولا وو کنه وینډو پلس آر او سو لیکو وین ورډ مونږه ایم ایس ورډ کولا ویږي کنه تل بوله کې او اس کے آن سکرین کیبورډ انټر وکې نو مونږ ته آن سکرین کیبورډ اوپن شي نو ګورئ سمونی سے کنټرول شفت او سا ان نو سره هغه زموږ سره نیو فولډر زموږ سره کریټ شو په کنټرول شفت ان باندې پوه شوئ کنه دا زمونږ نننی کلاس و هغه تاسو به خوښ شوي تاسو ته په کوم ځای کې مسلې تاسو په کوم ځای کې نه پوهېږئ خپل کوېسچن په کمنټ کې کولی شئ خوشحال اوسئ آباد اوسئ السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو